بیا هم تاسو سره کله دوستانو ډیره ډیره مننه چې تاسو را سره وې او د خبرونې لمړی سات او په لمړی سات په پای کې مو د حافظ امیری ریپورت را سره په میرا باندې وکړه ستاسو غږ برخه پیل شو سات هم نه بجو ته وخت نو په دې کې تاسو کولای شئ چې را سره خپلې ستونزې شریک کړئ البته ستاسو غږ برخه کې تاسو کولای شئ را سره په 0111 4190 میرا باندې اړیکه ونیسئ او خپلې ستونزې را سره شریک کړئ نن د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت په اړه دغه کومې ستونزې لرئ کومې پوښتنې لرئ کولای شئ زموږ سره شریک کړئ او موږ به هم په مستقیمه توګه د دې وزارت له استازي سره شریک کړو را سره په خبرونه کې خوشبختانه نن د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت ویان امام الدین احمدي میلمه دی له دې سره خبرې اترې لرو تاسو هم کولای شئ چې برخه واخلئ او خپلې ستونزې شریک کړئ احمدي صاحب ستړي مشئ مانانه تاسو هم ستړي مشئ تاسو تاسو درنو لیدونکو سلامونه احترامات وړاندې کوم سلامات اوسې ډیره مننه چې راغلی او زموږ بل نه دی ومنله پهله دې کو چې هوایی دالیز یا هم په هوایی پروازونو کې څومره بدلونونه راغلي دي بله الحمدلله د هوایی چلند په برخه کې خو د پام وړ تغیرات البته مثبت تغیرات راغلي دي د اسلامي امارت د فتح څخه راوروسته که اوس وګورو فرق یې هغه عامیانه اصطلاح چې ځمکه او اسمان ده الحمدلله د افغانستان ټول هوایي ډګرونه فعال دي نړیوال هوایي ډګرونه د نړیوالو اصولو مطابق فعالیت کوي د افغانستان د نړیوالو هوایي ډګرونو څخه ټولو هغه هیوادونو ته چې وړاندې الوتنې ترسره کېدې په نورمال ډول د تقسیم اوقات مطابق الوتنې ترسره کېږي ډېر ښه د افغانستان د فضا څخه د عبوري الوتنو شمیر کې د پام وړ زیاتوالی راغلی د اسلامي امارت د فتح په اولو ورځو کې د افغانستان فضا امریکایانو نظامي اعلان کړې وه چې بیا ملکي اعلان شوه ورو ورو د الوتنې لس شل تر پنځوس بیا تر سلو ورسېدې څو میاشتې وړاندې د الوتنې په هرو څلورو ساعتونو کې د افغانستان د فضا څخه تر دوه نیم سوه پورې ورسېدې اوس الحمدلله دا الوتنې د دغې اکتوبر عیسوي میاشتې له پیله را په دې خوا تر درې نیمو سوو پورې الوتنو رسېدلې دي چې دا د افغانستان دپاره ښه زیری ده او دا لاسته راوړنه بللی شو دا د دې ښکارندوی کوي چې د افغانستان فضا الحمدلله مسؤونه ده هیڅ نوه ستونزه نه لري ټول د اروپایي هیوادونو امریکا او د آسیایي هیوادونو د ملکي الوتنې د افغانستان د فضا څخه هم دا اوس عبور کوي او د افغانستان فضا کاملا مسؤونه ده الحمدلله ډېر ښه تاسو د هوایي ډګرونو یاده وکړله لکه دوستان ته نور هم روښانه شي چې کوم ځاینه کولی شي چې پروازونه وکړي او بهر ته خلک تلی شي بلې موږ وویش هوایي ډګرونه لرو په دغه کې پنځه نړیوال دي مخکې څلور اوس پنځم خوست هم په نړیوال هوایي ډګر تبدیل شو کابل خوست مزار شریف هرات او کندهار دا د افغانستان نړیوال هوایي ډګرونه دي د نړیوال هوایي ډګرونو څخه نړیوالې الوتنې کېږي همدا اوس موږ پاکستان ته ایران ته ازبکستان ته روسیې ته سعودي عربستان هندوستان قطر کویت متحده عرب امارات مختلف ښارونه لکه العین دبی ابودابي د ترکیې مختلف ښارونه استنبول انقره او نور همدارنګه د ایران مشهد او تهران ته مخامخ الوتنې لرو چین ته مخامخ الوتنې لرو نو دا هغه هیوادونه دي چې الوتنې ورته کېږي العین ته وړاندې الوتنې نه وي اسلامي امارت فتح څخه راوروسته تیر کال کې پیل شوې او د دې پنځو نړیوالو هوایي ډګرونو څخه ترسره کېږي سعودي عربستان ته د عمرې او نورې الوتنې هم کېږي ریاض ته ریاض ته همدارنګه جدي ښار ته نو الحمدلله فعالیتونه ښه نورمال دي مسافر دپاره ښه ستونزه ټکټونو په اړه باندې ډېری کسان شکایت لري وایي ټکټونه قیمت دي د کنټرول دپاره مو څه کړي ټکټونو کې اوس تغیر راغلی فعلا دا شکایتونه موږ هم نه دي اورېدلي فعلا دا مسله حل شوې ده تر ډېره ګورې د نړیوالو اصولو مطابق په نړیوالو هوایي شرکتونو د ټکټ قیمت نشي وضع کوی دا نړیوال اصول دي داخلي هوایي شرکتونو ته موږ دا توصیه کړې ده ټکټونو به هم راکښته کړې ده ډېره په لومړیو کې که ستاسو په یاد وي تقریبا دوه نیم کاله وړاندې درې کاله وړاندې د کابل څخه اسلام آباد ته د ټکټ بیا دوه نیم زره ډالر ته جګه شوې اوس هغه درې سوه ډالر درې نیم سوه ډالر دوه نیم سوه ډالر ده نو کافي اندازه تغیر پکې راغلی حتی کله کله رینا افغان هوایي شرکت اعلان وکړي د اسلام آباد څخه کابل ته په سل ډالر وي ټکټ یو سل شل ډالر وي دا اعلانونه هم کوي تخفیف ورکوي او دوبۍ ته هم اوس ارزان شوي دي ټول نړیوال هوایي شرکتونو ته موږ زمینه مساعده کړې ده چې آزاد رقابت وکړي تقاضا او عرضه د بازار ده نو آزاد رقابت زمینه مساعده شوې ده دا د دلیل شوې ده چې ټکټونو بیه کې کمښت راشي اوس تر ډیره نورمال شوې ده مسافر ستونزې حل شوې ده الحمدلله بله لیدونکي هم لرو دوستانو تاسو هم کولای شئ سره په 0111 4190 میره باندې اړیکه ونیسئ او خپل ستونزې را سره شریکې کړئ ګورم چې لیدونکي له کومې سیمې را سره د ټلیفون په کرښه ده له دوی ستونزه به واورو سلام
داخلي پروازونو ته براو ګرځو اړیکه کې ستونزه ده نه دا شوی داخلي پروازونو راته پڅ ډول باندې دي داخلي پروازونو ډیر په ټیټ قیمت او ډیر ښه سہولت سره دي همدا اوس د کابل څخه خوست ته کله چلوتنه پیل شوې هغه ټیټ قیمت 3600 افغانۍ نو تقریبا د موټر کرایې په باید تیارا کې سړی زی د چکر په خاطر باید لاړ شي هوادوال تزم توصیه ده ترنا افغانوي شرکت کامیرا هوایي شرکت خوست الوتنه لري د خوست څخه کابل نه خوست څخه بیا لاین ته هم الوتنه شته داخلي الوتنه هم پکې شته دي اړي کتاب ورشو وګورو به د منوري خبرې مو کو سلام تاسو ستړي مشي bale kazma qaglari meherbani ukai ka da yari ka prechwa kawla shira sara dostano pa sifar avia yow solo yowlas talvekh navish meherbani ari kawni sai sai mauqiat gora kai che staso gag mungta pasama to garash yow mungta staso pa khabar mani pocho de tar chang taso che kalari kani sai pa hagi shiba ke television khamosh akri guru che chogra sar dia assalam alaikum السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکات شب زیبای شما بخیر یک سلام خدمت میهمان گرامی شما و همکاران تکنیکی شما بارکزای هستم از هرات مهربانی آقای بارکزای بزرگوار ما عرضم حضور میهمان گرامی شما می است که چون همی مربوط به اینا میشنید شرکت های مسافربری 580 و 430 این مطلعه مسافربری بله ما امیدوار هستیم اینا یک توجه بکنند دل بسوزاره به حال مردم بیچاره مردم افغانستان دیورای اینا و همی خود نماینده ها در داخل تکه فروشی ها خیلی برخورد بد و برخورد زشت با مسافرین داره اگر در مسیر راه فرض مثال یک مسافر یک مشکل برش پیش میشه برای دریور بگه که استاد در مطر رو بداره وزده در مشکل داره ما او تو ولی حضر رو را مطر بداره و ولی حضر خپل مشکل در حضر نکه این خیلی از دید ما خیلی کار بسار زشت کار پلیدی است ما خدا را به شما شاهد میگیرم ما یکی دی بر شما بگم شما در ایران ما در ایران رفتم برخورد بسار نی که دریور ایران هم اگر با مثلا خود مقایسه میکنم خیلی ما امیدوار هستم که مسئولین محترم ترانسپورت امیر جدی بگیرن امیر جدی بگیرن برایشان گویزد بکنن و یکی هم سرعت مجاز بر از اینا سرعت مجاز لا اقل همی سرعت بهترین سرعت 80 است که هم مسافر دلغوره باش پیدا نمیشن و هم با سلامت میرسه مگر اینا هم سرعت مجاز هم زیادتر میده و نوا برخود بسیار تون هم با مکافی تشکر مدارن. تشکر بسیار زیاد مشکل شما را گرفتم بخیر و سلامت باشین رزو دوال حق پختنی دی چه واقعتم دیر سر خلق لاساو گریوانی دی برخی سر احمدی سه پختنی دی واقعی سلام ما پختنی وانو ری تاس وگی کاری پختنی با اگه داوا چه دریوانانو چلان لمسافر و سر پوگ دولارو که بالخصوص که مثال دادی زینا هرات مندهار لمزار پوری و همداشان که بدخشان و بیرتا تر نور سیمو پوری چی چوگزی دلتا چلان دیر خراب دی سمد ان شاء الله دوی مشکل به موږ نوٹ کو دی ترانسپورټي شرکتونو سره دا خبره شریک کو په ټوله کې دوړخیز خبره باید منظم وي سی ډرایور سره ډرایور باید سپرلی وتا بد خبره ونه کیو چلن کې خپل تغیر اول لار ډیر وګدد احمد صاحب ممکن که زه هم لاړ شم تم لاړ شي لاره کې ستونزې سره مخ شو ضرور خبر ده چې ورته یم چې ماته موټر ودروه زه د لویو مسافرونکو موټرو خو ټایمونه معلوم وي مثلا په کوم ټایم حرکت کوي کوم ځای کې سټاپ کوي څه ډول درېږي بیا داسې وي کله کله په دې موټر کې خو 50 نفر 40 نفر ناست وي هر نفر فرمایش هم پکې نه مني ځکه داسې وي که داسې جدي ستونزه نه وي یا جدي اضطراري حالت نه وي چې مثلا هر سړی هر ځای کې درېږي نو دا مسافرین هم توجه کوي ځکه بل لرو احمدی صاحب یو څه بل لرو صحیح دی موږ 250 کسانه مثال په دې کې کینی خو هلته هغه ضرورت رفع کولو څه نشته یو په لوی موټر کې دوی موږ سټاپونه نه لرو لکه د نور نړۍ غوندې چې په نور نړۍ کې موږ ګورو زه مثلا د دې ځای نه که میدان وردګ یا میدان شار وسه لارو چاکو دې ته رسیږو نو هلته یو سټاپ شته زما یو سټاپ د درېږم یو دمه کوم یا تیل دغه څه دمې سټاپونه شته دي داسې نه ده چې بېخي نه شته دا بعضې هوټلونه دي بعضې داسې پمپونه دغو ځایونو کې درېږي شته دي داسې نه ده چې بېخي نه شته او سرعت د کنټرول دپاره مو څه کړي دي ځکه ډېری ډرایوران سرعت د کنټرول دپاره اقدام شوی دی موږ په ټولو مسافرونکو موټرو کې لویو مسافرونکو موټرو کې جي پي ایس نښلولی ده په ځینو کې چې نه نښلېدلی پروسه یې روانه ده نو جي پي ایس کې یو خاصیت دا ده یو خو دا یې ګورو دوامدار کنټرولېږي دوهمه خبره په دې جي پي ایس کې دغسې یو اله ده چې د دوی سرعت مقید کوو په 100 کیلومتر پر ساعت یا 15 کیلومتر پر ساعت یعنی دا که وغواړم د 100 کیلومتر پر ساعت څخه زیات سرعت نشي اخیستلای یعنی مزل د دې نه زیات نشي کولای یو یعنی د دې نه زیات سرعت نشي اخیستلای نو هغه مثلا تهدابي حل لپاره کار شوی دا هغه موټر چې اسناد نه لري اسناد نیمه کوي هغه چکیږي چک تخنیک کارکون کی ورتي هغه ګوري نو جی پی ایس اعلی پټولو کې نخلیدل د دونکو چې نه نخلیدل هغه کوم کار روان نخلیږي سلام تاسو ګورو به هم څو ګرسر دي سلام تاسو ستړي مشي بله کزما غږ لري مهرباني وکړئ
بله اړیکه مروغه شوې ده، څوک لږ کم ځای څخه له دې ګران دوستان اړۍ مننه دوستانو کولی شئ راسره په 0 1 1 1 4 9 مهرباني اړیکه ونیسئ که کومې پوښتنې تاسو لرئ. نن راسره پوښتنې البته د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت په اړوند خپلې پوښتنې شریکې کړئ. نورې پوښتنې بیا بل وخت راسره شریکې کړئ. ګورمه چې څوک راسره دی. السلام علیکم. بلې که زما غږ لرئ مهرباني. تاسو د کم ځای نه برخه اخیستې او خدا راته ووایه چې د کم ځای نه کم ځای پورې دوبۍ ته؟ له کندهار نه دوبۍ ته. کندهار نه کابل ته. سلامت اوسې، ډېره مننه. خو ټیکټ پلورونکی خو نه، خو خیر راځه که قیمتونه درته معلوم وي مهرباني. دوی ټیکټ فروشیان شته دي، ټراول اجنسیان دي، دغو نه پوښتنه کوی شي، یا د کامیار اریانا افغان شرکتونو نمایندګیو ته مراجعه کوی شي، زنګ ورته کوی شي. قابل د تغییر وي. د طیارې ټیکټ د بس غوندې نه ده چې همیشه باید ستاندرد وي. په یوه الوتکه کې دوه نفر راځي، یو نفر په $1000 ټیکټ کوي، بل پکې په $200 ټیکټ کوي. دا شته. دا د طیارې سیټونه تقسیم شوي دي، های اکانومي، لا اکانومي، داسې ورته بزنس ده او های بزنس ده. هغه کې بزنس کې بعضې بزنس کلاسونه قیمت دي، بعضې ارزان دي. نو دا ټول کټګوریو باندې ویشل کېږي. دا نړیوال اصول دي. یو نفر د یوه میاشت مخکې ټیکټ اخلي، نو په $300 اخلي، پلان یې نیولی. یو نفر ده تجار ده، یا بل ضروري کار ورته پیدا کېږي، لا اول نه اخلي، هماغه ساعت کې تصمیم نیسي. کېدای شي هغه چې دا ټیکټ اخلي بیا لوړه شوې وي. نو دا کلاسونه باندې تقسیم دي چې لو کلاس، های کلاس او بزنس کلاس، دغه دي. نو دې ته تغییر کوي. اوس د دوبۍ ټیکټونه تقریبا کېدای شي $2500 نه $3500 پورې وي. عادي ټیکټ، عادي ټیکټ $2500 $3000 شاوخوا کېدای شي، انشاءالله. دغسې زما د معلوماتو په اساس دي. خو دا کېدای شي کله کله $500 ته هم ورسېږي. هغه $300 هم په همغه طیاره کې ده، $500 هم ده، او په $1000 هم پکې شته بزنس کلاس چې ولري. هغه طیاره د کابل نه بیا کندهار پورې، کابل نه کندهار ته $5000 $5500 افغانۍ ده. داخلي ټیکټونه ډېر ارزان دي. هغه زموږ داخلي ښارونو ترمنځ چې پرواز کېږي، هیوادوال دپاره ډېر سهولت راغلی. زموږ داخلي هوایي شرکتونه دي، هغوی په دې برخه کې همکاري کوي. مثلا هرات هم $5000 $5500 ماکسیموم $6000 ده، هغه بزنس کلاس $6500 ده. همداسې کندهار ته، مزار شریف ته، خوست ته، خوست هم د $3000 $3500 څو نه شروع تر $5000 پورې دغه ټیکټونو بیې دي. هیوادوال دپاره په دې برخه کې سهولت راغلی. بیا هم دغه ټیکټ تغییر کوي. دوی کولی شي د ټراول اجنسیانو نه پوښتنه وکړي. سلامات اوسې، بیا هم ګورم چې څوک راسره دي. سلام، تاسو ستړي مشئ؟ بله. سلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه یې صاحب؟ ښه جوړ یم. مننه. څوک خبرې کوي؟ بچا. بچا له کوم ځای څخه؟ د سیستم بولا. مهرباني وکړئ. او مهرباني، د کندهار څخه او د سوجې پر ټیکټ څو خرچه $300 خرچه کوي. ښه، بله پوښتنه لرئ؟ یا بل پوښتنه لرم. دغه پوښتنه د کندهار میدان ته بیا د سوجې پر څو خرچه کوي. ښه، ډیره مننه. تکرارن پښتنه د احمدی صاحب زما په ذهن کې اوسټول نشته، ځکه چې دا خو ټیکټونه هغه د ډرایورجن په ذهن کې نه وي. بالکل بالکل. خو به دغه کرفته مداخله دی، هغه پته بیله ده که یو طرفه اخلي، هغه بیل نرخونه دي. خو به یو کې تغییر اوس راغلی دی. کولای شي چې د کامیار د ارانا افغان شرکت د دغه سره د فلای دوبۍ سره تماس ونیسي. هغه شمیر په انټرنیټ اوس شرکتونه فعالیت لري په افغانستان کې. فعلا دوه کورني شرکتونه دي، هوایي شرکتونه چې د کامیار دی او د ارانا افغان شرکت دي. تر څنګ نړیوال هوایي شرکتونه معتبر افغانستان ته راځي، لکه ترکیش ده، فلای دوبۍ ده، ایر عربیا ده، ماهان، تابان، کیش، ایران ایر. دغه وای شرکتونه دي اته ټول جمله لکه چې کیږي ده افغانستان ته الوتنې لري. دغه هیوادونه چې وړاندې ما حساب کړ، دغه ټولو مختلفو ښارونو ته په نورمال ډول. سلامات بیا هم ګورو چې څوک راسره دي. السلام علیکم. بلکې که زما غږ لرئ مهرباني وکړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تشکر، سلامت باشه. صبح شما بخیر. مهرباني، کی هستین؟ از کجا تماس گرفتین؟ مهربانی آقای خاکسار. یک سلام هم به میمان شما. سلامت. مهربانی. امی جادا کستر هست. امی جادا عمومی اینا یک طرفه یه. امی جادا فرا فرارود. جادا عمومی یه. سب ایراد کندارم که میره. امی خیلی یک طرفه یه سصدف میشه بی سب سکر مینه. و هر 15 روزی بی سوز سکر مینه. موترا بی حد اندازه سرعت میره. جادا از کجا تا کجا؟ از ولایت فرا، از خود فرا که میاد دروازه بیاک میگه. بله. دروازه بیاک میره تا به درای فرارود. درست. جاده خیلی یک طرفه است. تصادف اتمی بافتی در روز یک تصادف میشه.
نه ترافیکیه نه ایستگاه نه کسی بادرسیه بیساب همین 330 هم کس 504 که اینا هم خیلی به هم در اندازه سرعت میره از پولیس سیر میشه بیخی واشت مینه بیخی بیه در اندازه باید یا جاده مثلا بیرن چیز خورده یا باید جلو بزنا بگیره یا مثلا یک جرم بزنا بلد یعنی سیکل باسی لازمی بله خریه با در میشه ماشین سرعت میره میزنه میره یا میزنه موتر داخل میره بخیر اونجا روز یک تصادف پیش همین جلو سینار ببینید بخیر سلامت باشه گرفتم مشکلتون بخیر مهربانی مهربانی تشکر از شما بخیر باشین آقای خاکسر د دې بیا د سرک خبره و چې ټولګټ وزارت پورې هم اړوندکیږي خو د سرعت خبره بیا هم و د سرعت او د برخور دغه مسائل ان شاء الله مازن سر نور کړم به خپل برخه کې خپل مسولین سره د فرا ولایت د ترانسپورت مسولین سره خبره وکړو بیا به هم توسعه ورته وشي او خدای دا استکراری خبره یې بار بار تعقیب غواړي موږ هم بار بار تعقیب او د پولیسو محترم د ټرافیک ریاست چې ده هغه هم خپله برخه کې کار کوي او کومه برخه چې برخه دوی مربوطي هغه به اقدام وکړي موږ خپله برخه کې بله بله که په لنډو کې ډېر په لنډو کې که راته ووایې د سالنګ د لویې لارې او د قندهار د لویې لارې چې کار پرې روان دی ډریوران یې د خلاصېدو غوښتنه کوي او د جوړېدو غوښتنه کوم ځای ته رسېدلې کار ډېر جدي پرې روان دی د ټولګټ وزارت سره موږ په ارتباط کې یو هغه بدې له لارې د سالنګ د مسافر دپاره موږ ته پرانیستې ده کندهار ته هم کار روان ده خو لاره خلاصه ده کوم ځای کې چې کار کېږي هلته د سړک څخه غړېږي نو خو دې دپاره چې هېوادوال به هم را سره ګزاره کوي د هېواد دپاره د ابادۍ دپاره ده دا ښه خبره ده نو دې دپاره هېوادوال واقعیا تر سره خوشحال هم دي دا تکلیف په ځان تېروي چې خیر د موږ د لږ په خامه سړک هم لاړ شو لږ د بند هم شو خو چې د هېواد اباد وي سړکونه جوړ وي ډېره ډېره مننه احمدي صاحب چې راغلی زموږ بلنه دې ومنله تاسو هم ډېره مننه چې موږ سلامتي مو غواړو دوستانو له تاسو هم نړۍ مننه چې راسره وي خپرونه مو تر دا دمه را سره په مینه باندې وکتل او زموږ سره پاتې شوي یاستئ ځو لنډې دمې ته او له دمې وروسته بېرته راګرځو زموږ ملتیا وکړئ